نظم دی چې دا نو څنګه رضالت دی، دا نو څنګه رضالت دی. خویندې ورونه راته وژنې، مور پلرونه راته وژنې، د بابا نه دې شروع کړه او هم ترونه راته وژنې. په لاسو کې بنګړي نشته، مړوندونه راته وژنې، په ګودر کې جینۍ نشته، ګودرونه راته وژنې، په اختر کې خندا نشته، اخترونه راته وژنې. نه ظالمه دا ښه نه کې، ته پوهېږې چې ته څه کې، د ځوانانو مړه کېده کې، د ورونو بلېده کې، د کورونو سوځېده کې، په مکتب او په جومات کې د بمونو چاودېده کې، بیا پرې ډېرې پیسې واخلې، بیا پرې خېټه مړېده کې، چېرته بل کار دې ونه کړ. دا کارونه همداته کې افغانان دې ټول وژلي، اتلان دې ټول وژلي، یوه ورځ به دې خدای غر کې مولایان دې ټول وژلي، په بمونو په مرمیو ډاکټران دې ټول وژلي، بې رحمه بې وجدانه بوډاګان دې ټول وژلي، درنه هېڅوک پاتې نه دي، ماشومان دې ټول وژلي. نه دا کار دې څخه نه دی، کاروبار دې څخه نه دی، ته پردي بچي تل وژنې، دا روزګار دې څخه نه دی، ته زوی نو ته داسې مړه پلار دې څخه نه دی چې په لاس راغله مړ کوم دې، انتظار دې څخه نه دی چې جوړ کړی دې قیامت دی. دا نو څنګه رضالت دی؟ ته د خدای نه نه یارېږې، ته د خدای نه نه شرمېږې، په هغې دنیا رسوای که په دې دنیا پټېږې، د یو مور بچی چې وژنې ته پرې څومره خوشحالېږې، د یو څو ورځې د ژوند دی د وطن نه مو ورکېږي، یوه ورځ به لاړ شي ګور ته زموږ د سترګو پناه کېږي، ټول ماران به درنه تاو شي، ته به ډېر زیات پرې کړېږې، او که اوس مهال ژوندی نو په ژوند به پښېمانېږي. توبه وکړه، په جومات کې سجده وکړه، په جومات کې دا ظلمونه به نور نه کوم، واده وکړه، په جومات کې خلک راشي مسلمان شم، ناره وکړه، په جومات کې د بدیو انکار وکړه او نه وکړه، په جومات کې بیا ځان ښایسته په جار ښکاره وکړه، په جومات کې په همدې کې د عزت دی. دا نو څنګه رضالت دی؟ ته پیسو باندې مینې، موټرو باندې مینې، د خړ کور نه د نفرت دی، په بنګلو باندې مینې چې پوره پې خپل عیاش کې جنکو باندې مینې، د چرسو او سګرټو په لوګو باندې مینې، د شرابو په پیالیو او کاسو باندې مینې، څوک چې ستا په رنګ نور دي ته هغو باندې مینې، او کلام د الله نه اورې او نغمو باندې مینې، د بدرنګو د قاتلو ټوپکو باندې مینې، ښه ته ځکه بې پروایي دې فتنو باندې مینې. بس دا ستاسو انسانیت دی. دا نو څنګه رضالت دی؟ ډېره مننه. سګرټ والا شعرونه راته ووایي. ډېره سګرټ چې لوګی به شي سګرټ ونه څکي، لوګی به شي سګرټ ونه څکي، ای لیونی به شي سګرټ ونه څکي، هسې به ځان ته زندګي غرقه کړي، هسې به ځان ته زندګي غرقه کړي، خراب سړی به شي سګرټ ونه څکي. بچي سینه کې درته ځای درکوم، زما زړګی به شي سګرټ ونه څکي، بچي سینه کې درته ځای درکوم، زما زړګی به شي سګرټ ونه څکي. زویه ځوانۍ باندې د ډېره پام وکړه، زویه زلمی به شي سګرټ ونه څکي، ویلې سهاره ګوره ځان مې اوس رانه پردی به شي سګرټ ونه